ننګرهار والی شاه محمود میخیل د غبرګولی په شپږمه په دې ولایت کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي په میاشتنۍ نوبتي غونډه کې لارښوونه وکړه چې د ښځو تاوتریخوالي اړوند ټولو قضیو ته په ټاکلي وخت رسیدګي وکړي او د اړتیا پر مهال ولایت مقام څخه مرسته ترلاسه کړي. یاده غونډه چې ولایت مقام کې ترسره شوه پر مهال ولایت مرستیال حبیبې کاکړ، ښځو چارو او یو شمېر نورو ادارو مسؤلینو ګډون کړی و. د دې غونډې پر مهال ننګرهار والی شاه محمود میخیل د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي کازی چې له څو میاشتو راهیسې نوې حل شوې د ښځو چارو وزارت او د دې ولایت اسلام محکمې سره د ټلیفون له لارې شریکې کړې چې د دواړو ادارو له لورې ورته د حل ډاډ ورکړل شو. د ښځو چارو رئیس پتانه عزیز وایي په تېرو دریو میاشتو کې ننګرهار کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي 40 کازی ورسره ثبت شوي چې پکې د تېښتې په زور نکاح کموم رواده د پلور د نامزاده د فسخه کولو وهل ټکولو او یو شمیر نور شامل دي. هغه زیاته کړې د کزیو ته د بیلابیلو همکارو ادارو په همکارۍ د رسیدګۍ چارې پیل شوي او هیلې خود چې د بیلابیلو لارو څخه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي ستونزه حل کړي. د دې غونډې پر مهال یو شمیر نورو مسؤلینو هم خپل راپورونه شریک او د اجنډا له مخې په ټاکل شوو موضوعاتو بحثونه وکړل.